سلام د خبرونو سرټکی ګلبدین حکمتیار ته د قضایي خوندیتوب له ورکړې سره د صبغت الله مجددي مخالفت د بروکسل په ناسته کې له افغانستان سره د هر کال په ترڅ کې د 3.5 میلیارد ډالرو مرستې دوام او پر سوریې د هوایي بریدونو د دوام له امله د یو شمیر عربي هیوادونو غبرګون نن یکشنبه د تلی ولسمه او د اکتوبر دویمه نیټه ده. زه نورمال رحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. پخوانی جهادي مشر صبغت الله مجددي د اسلامي حزب مشر ګلبدین حکمتیار ته د قضایي خوندیتوب له ورکړې سره مخالف دی. نوموړی ټینګار کوي افغان حکومت ته نه ښایي څو حکمتیار ته لقب او ځانګړي دولتي امتیازات ورکړي. بل خوا د سول علي شورا وایي له ګلبدین حکمتیار سره په شوي هوکړه کې حق العبد ته پام شوی دی. له حزب اسلامي سره د سولې د تړون په یوه برخ کې ویل شوی دی چې حکومت باید د حزب اسلامي د مشر او غړو د تیرو کړنو قضایي خوندیتوب تضمین کړي. اوس صبغت الله مجددي د سولې شورا او حکومت پر نه پاملرنه نیوکې کړي دي او وایي په دې هوکړه کې دوی سمه پاملرنه نه ده کړې. ښاغلي حکمتیار او غړو ته یې قضایي خوندیتوب په داسې حال کې چې حق العبد مستثنا نه دی مخالف دی. د عدالت او انصاف له مخې حکمتیار ته د القابو او امتیازاتو له ورکړې سره موافق نه یو. حزب اسلامی باید له تیرو کړنو چې په لړ کې زموږ هیوادوال وژل شوي او یا ټپیان شوي دي باید بخنه وغواړي. مطالبه القاب و فرمانهای مقام دولت اسلامی افغانستان برای تقدیر و تمجید صرفا به شخصیت های القا شده می تواند که حداقل به تخلفات از قوانین آسیب رسانیدن به مردم بیگناه و اتلاف دارایی ها و حیات آنها متهم نباشد. خو سول شورا د مجددین وکی پر ځای بولی او وای چې ټول اندېښنې په شوي هوکړه کې حل شوي دي. گنجانی داریم که مسئولیت قضایی برای آقای حکمتیار در مطابقت به این تفاهم نامه نقطه نظری ده که او به او تصریح داشتن یا اشاره داشتن تقریبا همه جمله او را در بر میگیرد. خو سیاسي ګوندونه وایي ټوله مشرانو په تیر کې سهوې کړې دي خو اوس یې وخت دی چې باید د سولې په خاطر یو بل ته ورتیر شو. کوتاهی از طرف تمام رهبرهای جهادی بوده، تمامشان در جنگ های داخلی دخیل بودن. فعلا صلح است، ما در شرایط اساس تاریخی قرار داریم. تیره اونه ولس مشر تر و میاشتو خبر و روست له حزب اسلامی سره د سول تړون په ار کلاس لیک کرد. د بروکسل په ناسته کې به نړیواله ټولنه د هر کال په ترڅ کې له افغانستان سره تر راتلونکو څلورو کلونو پورې 3.5 میلیارد ډالر مرسته وکړي. د مالیه وزیر وایي افغان حکومت له مرسته کوونکو هیوادونو غواړي څو دغه پیسې د ملي بودجې له لارې ولګوي. په ورته وخت کې د بهرنیو چارو وزیر په دې باور دی که په بهرنیو هیوادونو کې د افغان کډوالو شته ستونزې حل شي نو دغه کړنه به له افغانستان سره د مالي مرستو د ډیروالي لامل شي. نن ولسی جرګې د بروکسل ناسته د حکومت تیاری په اړه ناسته جوړه کړې وه. حکومتي چارواکي وایي چې نړۍ تر راتلونکو څلورو کالو پورې له افغانستان سره په کال کې د 3.5 میلیارد ډالرو مرستې ژمنه کړې. د بروکسل په ناسته کې استرالیا 180 میلیونه ډالره، د امریکې د وچې دوو هیوادونو 155 میلیونه ډالره، چې امریکا به یې 100 میلیونه او کاناډا به یې 55 میلیونه ډالره ورکوي. 11 اروپایي هیوادونه 314.2 میلیونه ډالره، چې د چک جمهوریت به 2.1 میلیون ډالر، ډنمارک 45.1 میلیون ډالر، فنلینډ 3.3 میلیونه ډالر، فرانسه 25 میلیونه ډالر، جرمني 450 میلیونه ډالره، ایټالیا 15 میلیونه ډالره، هالینډ 40 میلیونه ډالره، ناروی 2.2 میلیونه ډالر، سویډن 1.8 میلیونه ډالر، سویس 2.2 میلیونه ډالر او انګلستان به 200 میلیونه ډالر مرسته وکړي. آسیایي هیوادونه 116.1 میلیونه ډالر، سویلي کوریا به 55 میلیونه ډالر، ترکیه به 16.1 میلیونه ډالر، هندوستان به 250 میلیونه ډالر او جاپان به 400 میلیونه ډالر مرسته وکړي. اروپایي ټولنه به 260 میلیونه ډالر ورکړي. د آسیا پراختیایي بانک به 315 میلیونه ډالر ورکړي او نړیوال بانک به په کال کې 400 میلیونه ډالر افغانستان ته ورکړي. د مالی وزیر وایي چې دوی کوښښ کوي بودجه حکومت راشي او نړۍ هم په څلورو کلونو کې د افغانستان د بساینې په اړه جزئیات غواړي. یک سند چارچوب انکشاف ملی که تصویر 4 سال آینده را و اساس پالیسی حکومت که به طرف خودکفایی ما بریم ایره ترسیم کردیم.
د بهرنی چارو وزارت وایي چې د کډوالو موضوع به هم د بروکسل په ناسته کې مهمه هغه وي. و ما به عنوان یک دولت مسئول حتی اگر اخراج آنها اجباری باشد باید آنها را مورد پذیرش قرار دهیم. د ولسمشر سلاکار وایي 50% کډوال په اروپا کې منل کیږي، خو هغه چې نه منل کیږي په عزت سره به هیواد ته راستانه شي. زاد ما را در ماها سالهای گذشته ببینیم از هر 100 نفر افغانی که درخواست داده 45 تا 50 پذیرفته شده. د بروکسل په ناسته کې ولسمشر اجرایی رئیس د ملي امنیت سلاکار د مالی وزیر د بهرنیو چارو وزیر او د هیواد لومړی میرمن ګډون کوي او په پام کې دا ناسته درې ورځې دوام وکړي چې دا ناسته به هیواد ته ډیره مهمه وي. برېټانیا تر راتلونکو 4 کلونو پورې 150 میلیونه پاونډ له افغان حکومت سره مرسته کوي. په کابل کې د برېټانیې سفیر د دې خبرې پاکولو سره وایي دغه مرستې د افغان حکومت وروستي پرمختګ ته په کتو سره او د ملي یووالي حکومت له اصلاحي کړنو د ملاتړ لپاره ورکول کیږي. په کابل کې د برېټانیې سفیر له افغانستان سره په راتلونکو 4 کلونو کې د خپل هیواد د 150 میلیونو پاونډو له مرستې خبر ورکوي. خوښ یم چې نن تاسو ته خبر درکوم چې په راتلونکو 4 کلونو کې د برېټانیې حکومت له افغانستان سره 150 میلیونه پاونډ مرسته کوي. زموږ ملاتړ به د افغان حکومت په بنسټي سمون او په ځانګړي ډول له فساد سره د مبارزې په برخه کې د افغان حکومت په پیاوړې ژمنې پورې تړاو ولري. نوموړی ټینګار کوي چې دغه مرستې به د پوهنې، روغتیا، کاري موکو، د خصوصي برخې د ودې او تر 2023 کال پورې له افغانستان څخه د ماینونو د خلاصون په برخه کې ولګول شي. دغه مرستې به د روغتیا، پوهنې او په ځانګړي ډول په ښوونځیو کې د انجونو لپاره د زده کړو د موکو د برابرولو، د زرګونو کاري موکو د رامنځته کولو او هم تر 2030 کال پورې به له ماینونو څخه د افغانستان د پاکولو په برخه کې ولګول شي. ښاغلی جرمی همدارنګه له هغو افغان کډوالو سره چې هیواد ته راستنیږي د برېټانیې د 1.5 میلیارد پاونډ مرستې څخه خبر ورکوي. موږ همدارنګه 1.5 میلیونه پاونډ د ملګرو ملتونو د بیړنۍ غوښتنې په ځواب کې د افغان کډوالو لپاره د خدمتونو وړاندې کولو په موخه چې هیواد ته راستنیږي ځانګړي کړي دي. د برېټانیې سفیر له نورو تمویل کوونکو هیوادونو هم غوښتنه وکړه څو د بروکسل په ناسته کې له افغانستان سره خپلې ژمنې تازه کړي څو افغانستان په ځان بساینې ته ورسیږي. د رسنیو او خبریالانو ګډه کمیټې د نوې کړنلارې په جوړېدو سره خپل کار پیل کړ. د ولسمشر دویم مرستیال وایي تر دې وروسته به حکومت له نورو بنسټونو سره د همغږۍ په ترڅ کې د خبریالانو د کاري خوندیتوب او د دوی د دوسیو په څېړنه کې کار وکړي. نن په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د خبریالانو د خوندیتوب تر نامه لاندې ناسته جوړه شوې وه. د ولسمشر دوهم مرستیال وایي د خبریالانو د خوندیتوب په خاطر به د دوی دوسیې په جدي ډول وڅېړل شي. ادارې لوی سرانولي محترم هم قضایای خشونت بیاره د جلسې مو شما کې به کجا رسیده در بلې هر کدام چقدر کار شده که حداقل یکی از اولین کارهایی را که مو شما شروع کنیم آهسته آهسته تعقیبی همو قضایای خشونت باید باشه. له رسنیو د ملاتړ ادارې بیا وایي چې شته ستونزې باید ژر تر ژره حل شي. بدبختانه گستره مشکلات فراوان است و مخصوصا در هر زمینه، مخصوصا در کار رسانه‌ای مشکلات امنیتی است، مشکلات مالی است، مشکلات خشونت ها است، مسائل دیگه از این قبیل. بلخوا د امنیت شورا مسئولین وای رسنیز همغږي ډیره مهمه ده، وای چې ډیر ژر به په دې برخه کې کمیټه جوړه شي. اگر یک ضرب الاجل تعیین شوه، یک ماه یا دو ماه یا 45 روز هر مدتی را که کمیته محترم معقول میدانه که بلافاصله امی سه اقدام تشکیلاتی عملی شوه تا ساختار به جای خود بشینه و جریان اطلاعات شروع شوه، تبادل اطلاعات در هر جای هر نوع تهدیدی که است، نگرانی که است، تخطی که است فوراً برسه. یاد لري چې دا خبرالان د خوندیتوب کمیټې کړنلاره په وروستیو میاشتو کې امنیت شورا تصویب کړه چې له مخې به شته ستونزو ته وړ حل لارې ولټول شي. افغان پولیس د ځانمرګو بریدونو په مخنیوي کې له ګڼو ننګونو سره مخ دی. د کابل امنیه قمندان د دې خبرې پاکولو سره وایي هره شپه د کابل له دروازو څخه شاوخوا 2000 بارونکي موټر تګ راتګ کوي چې پولیس د ټولو موټرو د پلټنې وړتیا نه لري. په ورته وخت کې د مشانو جرګې یو شمېر غړي د ځانمرګو بریدونو سربیره د غلا او د نامسؤوله وسلوالو د ډېروالي له امله نیوکه کوي.
د کورنۍ چارو وزیر د نامنیو سړي تښتونو قتل او غلا او لامل مشرانو جرګې ته رابلل شوی دی. ټول د جرمونو د ډیروالي لامل شکایت کوي. یکی از مواردی که بیشتر سوال برانگیز بود بین مردم کابل مسئله دو تروریست بود که بالای شهر نو عمله کردن و داخل تعمیر شدن و بیشتر از 11 ساعت دو نفر با نیروهای امنیتی ما درگیر شدن. خود کابل امنیه قمندان د دې ستونزو ډیروالی داسې خلاصه کړ. ما کدام امکاناتی داریم که از هر دروازه کابل شب 2000 آلاده موتر بربری تیر میشه؟ کدام امکانات داریم که امور ما چک کرده بریم و بارش پایین کرده بریم؟ بلخوا ویل کېږي د نامسول وسلوالو شتون هم بله ستونزه ده چې په وروستیو کې نامنی ډیره کړې. یکی موجودیت افراد مسلح غیر مسئول در کابل خطرناکتر از تروریسم و القاعده است. یک وکیل صاحب است چند میل سلاح اجازه داره. ما داریم وکیل صاحب هایی که قطار موتر پشتش میره فیلم سیام داره که استادش کنیم اول فشار میده وزیر مرا که برادر همی قماندان کابل تیتو کدی تو کتو اگهی رو پس نمیکنی ما خیلی تو باز معلوم میکنی. په ورته وخت کې د کورنۍ چارو وزیر وایي چې د وسلوالو د شومو موخه مخنیوی د ستاینې وړ دی. د اروزګان به هدف گرفتن مرکز ترینکود را بسیار عملات گسترده را انجام دادند و گرفتن باز از ولسوالیهایش گیزاب و چوره و چارچینو، اما الحمدلله نتانستند. له دې سره سره چې ویل کېږي ډېر لګښت په جګړه راځي، خو لا هم د بهرنیانو په شتون کې امنیت نه دی ښه شوی. د ننګرهار والی سلیم خان کندوزی نن د یاد ولایت په مرکز کې د یوې ناستې پر مهال له خپلې دندې ګوښه شو. نوموړی د دې کړنې لامل په یاد ولایت کې شته ستونزې او په چارو کې لاسوهنې بولي. د ننګرهار والی نن سهار له خپلې دندې استعفا وکړه، خو تر دې مهاله څرګنده نه ده چې د نوموړي د استعفا لامل څه دی. غواړم نن ستاسې په وړاندې خپله استعفا اعلان کړم او ستاسی دا حوصله نو دا همکاره نو منه نو کم زایده چی دا جناب رئیس سیفی جمهور نا دا جناب رئیس سیفی جرائه نا او دا نظام دا طول و مشران نو منه نو کم. په همدې حال کې یو شمېر قومي مشران او د ننګرهار د ولایتي شورا غړي د ملي والی حکومت له مشرانو غواړي څو یو مناسب او وړ کس د دې ولایت د والی په توګه وګماري. ملي شخصیت دلته ولېږي چې تر څو ټول خلک خپل ورونه وګڼي او ټول خلک خپل هغه د دولت رعایت وګڼي. چې مفسدینو سره او هغه کسان چې دلته مافیایي کړي وي هغه والی صاحب ورسره لاس لرلو، ځکه دلته غصب او د فساد مخ په وړاندې روانو. نو هماغه و چې والی صاحب اړ شو په دې باندې چې هغه جمهوریت او د ادارو اصل دی چې هغه خپله استعفا ورکړله. موږ شخصاً په ما باندې 500 ډابې دي ووایه که کله کوم مریضه کې احکام یې نه اخیستي تا زه درته مخامخ ولاړ یم. دلته نورو والیان پیر شوي دي. خواهش کوم چې د قانون د حاکمیت لپاره ځان قربان کړه. افغان یو عظمت زما په سنګر کې ځان مړ کېږي، ته دلته ځان مړ کړه. ویل کېږي دوی ټینګار کوي چې باید حکومت د ننګرهار والی د دوسیې له څېړلو وروسته د دې ولایت د والی په توګه د یو مناسب او وړ کس په اړه تصمیم ونیسي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د هغو ځوانانو لپاره کاري موقعې رامنځته کوي چې له بهرنیو هیوادونو هیواد ته راستنیږي. د یاد وزارت مسؤلین وایي له همدې امله ځوانانو ته د وړو پورونو د ورکړې موقع رامنځته کړې. په ورته وخت کې د کډوالو وزارت هم د هغو 250,000 افغان کډوالو له بیرته راستنېدو خبر ورکوي. چارو په یوه وادونو ته تللی وو. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د ځوانانو د تیښتې او پیل تر نامه لاندې دوه ورځنی تبلیغاتي کمپاین په کابل کې پیل کړی دی. په دې کمپاین کې ځوانان هڅول کېږي څو په ناقانونه ډول اروپایي هیوادونو ته سفر ونه کړي او خپل ژوند له ګواښ سره مخ نه کړي. د دې وزارت مسؤلین تصمیم لري څو له هغو ځوانانو لپاره چې له بهرنیو هیوادونو څخه افغانستان ته راځي د زده کړو او کار موقع برابرې کړي. که چیرې غواړي چې خپل کاروبار، تجارت او کار کسب وکړي، هغوی دپاره موږ د وړو قرضو پروګرام چې دی شروع کړی دی. دوی دې راشي په د خپل وطن کې تجارت دی وکړي، کاروبار دی وکړي. په همدې حال کې د کډوالو چارو وزارت د 65 افغان کډوالو له راستنېدو چې تیر کال اروپایي هیوادونو ته تللي وو خبره کوي.
با در نظر داشت مشکلات امنیتی و بیکاری در سطح کشور وضعیت مهاجرت رو به وخامت بوده و در یک سال گذشته از یک سو تلاش کرده ایم تا نهادهای ملی و بین المللی را هماهنگ ساخته و همکاری های مسئولانه آنها را در کاهش مهاجرت های غیرقانونی به خصوص جوانان جلب نماییم. لا د ټولو سره سره د بهرنۍ چارو وزارت مسؤلین د کډوالو په برخه کې د اروپا ټولنې د 2 میلیون یورو مرستو څخه خبر ورکوي او زیاتوي چې تر دې مهاله د نړۍ په 250 هیوادونو کې له 2 میلیون څخه ډیر افغان کډوال میشت. د هر کال په ترڅ کې د پوهنې وزارت شاوخوا 3000 کارکونکي تقاعد کوي. د یاد وزارت وایند وی لا هم له 2500 تش بستون شتون لري او د هغو د ډکولو لپاره هلې ځلې روانې دي. په ورته وخت کې یو شمېر لوستي ځوانان پر افغان حکومت غږ کوي چې دوی ته کاري موقع رامنځته کړي. بیروزګاري هغه ننګونه ده چې له ډېرې مودې راهیسې لوستي ځوانان ورسره لاس او ګرېوان دي. په داسې حال کې چې په دولتي ادارو کې ډېر بستونه تر دې مهاله هم خالي دي. د پوهنې وزارت یو بنسټ چې اوس مهال پکې له 15000 څخه ډېر بستونه خالي دي چې د دې بنسټ مسؤولین د دې بستونو د ډکولو په اړه له خپلو هڅو خبره کوي. یعنی ما تا اکنون از جمله در حدود بیش از 12000 بست خالی که در وزارت معارف بود بیش از 7000 بست زور ما پر کردیم و بقیه که مانده این بست های خالی دوباره به اعلان سپرده شده. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي د خالي بستونو د ډکولو او د لوستو ځوانانو لپاره د زده کړو او کاري موقعو د برابرولو په برخه کې حکومت په بې پروایۍ تورنوي. متاسفانه ارتباطات و بعضی عدم در نظر گرفتن شایسته سالاری باعث شده که بیشتر در اینجا باعث خالی بودن بستای خالی در وزارتخانه شود. یو شمېر لوستي ځوانان د کاري موقعو په برابرولو کې د حکومت د کمزورتیا په اړه اندېښمن دي او په دې برخه کې افغان حکومت په ناغېړۍ تورنوي. باید ایره در نظر بگیرن که جوانایی که نو فارغ میشن واره وظیفه بتن. ناسپردن کار به اهل کار است که امروز ما میبینیم هیچ کار به اهل کار سپرده نمیشه. اگر ما امروز ببینیم زیاتر پستا و اعلان میشن و خالی است. له دې سره سره چې هر کال په زرګونو ځوانان د کورنیو او بهرنیو پوهنتونونو څخه د فراغت سندونه ترلاسه کوي خو ځوانان په هیواد کې د کاري موقعو له نشتون څخه اندېښمن دي. د بدخشان د علماو شورا د برهان الدین رباني په تلین کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي پر وړاندې د شوي سپکاوي له امله خواشیني څرګنده کړه. دوی نن له ښاغلي کرزي سره په لیدنه کې د نوموړي د حوصلې له امله ستاینه وکړه. د یادې شورا په اعلامیه کې د شهید برهان الدین رباني په تړاو د سیاسي او جهادي شخصیتونو له ویناو ستاینه شوي او ټینګار یې کړی چې د پخواني ولسمشر حامد کرزي پر وړاندې د غیر انساني شعار ورکړه دوی ته د زغملو وړ نه ده. د بادغیس اوسیدونکو نن تر خپل لاریون وروسته د هرات قلعه نو لویه لار د ترافیکو پر مخ وتړله. دوی وایي چې دغه لارګې په یاد ولایت کې د بنسټیزو پروژو او په ځانګړي ډول د حلقۍ سړک د نه پلي کېدو له امله تړلې ده. د بادغیس خلکو د درېیمې ورځې لپاره هم لاریون وکړ او ویل چې موږ سړک وړو او سړک زموږ حق دی. دوی په نننۍ لاریون کې د بادغیس هرات لویه لاره هم وتړله. یعنی در طی 3-4 روز تظاهرات و مظاهره دوباره سرک حلقوی هرات قلعه‌نو و هرات میمنه و هرات مزار را بسته نماییم بروی ترافیک به خاطر از اینکه وزیری بی‌کفایت فواید عامه حرف و صدای مردم مظلوم ولایت بادغیس بشنوند. بلخوا ځینې نور بیا وایي چې د لارو خرابوالی د دې لامل شوی څو د 2 ساعتو لار په 5 ساعتونو کې ووهي. تا به هرات میرسیم 500-600 را میشه تا به اینجاگاه مریض فیصله میشه، کسی که جور باشم او هم فیصله میشه. د بادغیس د ولایتي شورا غړي هم له دې لاریون سره همغږي دي او د دې شورا رئیس وایي که چېرته حکومت ستونزه حل نه کړي دا لاریون راتلونکی مسؤلیت به د حکومت او هغو پر غاړه وي چې د سړک جوړولو پر خلاف دي. عواقب اینمی حرکت هر ګونه خطر که متوجه مردم شوه به دوش مسؤولین امنیتی مرکز است، به دوش مسؤولین کسایی که کار سره اگر اونا توقف دادن به دوش اونا است. د بادغیس د اوسیدونکو په خبره حلقوي سړک یو مهمه پروژه ده خو کاری کلونه کېږي ځنډېدلی دی او تر اوسه نه ده بشپړه شوې. خو تر دې مخکې د فواید عامې وزارت د خورشید نړیوال تلویزیون ته ویلي وو چې ډېر ژر به د دې سړک کار پای ته ورسیږي. نړیوال خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته پر سوریې د هوایي بریدونو له امله د یو شمېر عربي هیوادونو له غبرګون څخه پیل کړو.
نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. یو شمیر عربي هیوادونو د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غوښتنه کړې چې له ځنډ پرته دی د سوریې پر حلب ښار بریدونه ودروي. دا په داس حال کې ده چې تېره ورځ د حلب په ختیځې برخه کې پر یو روغتون دوه توغندي لګېدلي چې له امله یاد روغتون په بشپړ ډول له منځه تللی دی. په مکسیکو کې د کولیما غره د اورشیندنې له امله یا د سیمې ته نږدې ډېری اوسیدونکي له خپلو کورونو بې ځای شوي دي. د راپورونو له مخې دغه اورشیدونکی غر چې د پلازمینې په 200 کیلومترۍ کې پروت دی ککړ لوګي پورته شوي او اورشیندونکي توکي د غره لمنې ته راروان دي. د مکسیکو د بیړنیو حالاتو کمیټې مسؤلین وایي د یاد غره په لمن کې شاوخوا 350 اوسیدونکي له خپلو کورونو بې ځای شوي دي. د هنګری خلکو نن د کډوالو د ونډې په تړاو په ټول پښتنه کې د ګډون لپاره د رایو صندوقونو ته ولاړل. د یاد هیواد لومړي وزیر له خلکو غوښتنه وکړه څو د اروپایي ټولنې لخوا د کډوالو د منلو په برخه کې له ورکړل شوې ونډې سره مخالفت وکړي. د نوموړي په خبره دغه کړنه د اروپایي ټولنې د امنیت لپاره ګواښ دی. د آسماني چارواکي وایي د یاد هیواد په سویل کې د ګازو د یوې زورورې چاودنې له امله شاوخوا اویا کسان ټپیان شوي دي. د راپورونو له مخې دغه چاودنه په یو رستورانت کې د سیمه ییزې نندارې پر مهال رامنځته شوي او له امله یې د دې پیښې د ټپیان شویو کسانو شمېره لوړه ده. د یاد هیواد روغتیایي چارواکي وایي په دې پیښې کې د څلورو ټپیان شویو کسانو روغتیایي وضعیت نازک دی. اقتصادي خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. افغانستان په لنډه موده کې بریالی شوی چې د زعفرانو په تولید کې له کیفي پلوه په نړۍ کې ځان ته ځانګړی ځای جوړ کړي. د کرنې وزارت د مسؤلینو په خبره په هیواد کې د زعفرانو له کښت سربیره د هغه نړیوال پیرودونکي هم ډیر شوي دي. په لومړي ګام کې په روان کال کې له افغانستان څخه د چین د اړتیا وړ زعفرانو د پیر تړون پلاستیک سره ډیری کروندګر لیواله شوي دي څو د دې بوټي کرکیلې ته مخه کړي. د کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلین وایي د زعفرانو د کښله درکه د کروندګرو د ډیرې غوښتنې پر بنسټ دغه وزارت ځانګړی پروګرام تر لاس لاندې لري څو د هیواد په 40 ولایتونو کې د زعفرانو کښت ته پراختیا ورکړي. قرار است که لابراتوار بزرگ هم احداث بکنیم که کیفیت زعفران افغانستان را تثبیت میکنه و در کنار از 12 نفر تکنیسن در بخش های مختلف آموزش میبینن امسال تا زعفران به گونه بسیار مناسب خوبش در لابراتوار شوه و مطابق به معیارها آماده شوه به صادر شدن و آماده شوه برای توزیع. خاغلی راشد زیاتوي د افغان زعفرانو د لوړ کیفیت له امله اوس افغانستان د دې بوټي د نړیوالو صادراتو رسمي جواز هم ترلاسه کړی دی. یک تعداد شرکت های داخل افغانستان سرتیفیکیت ISO یا جوازنامه ای را که اجازه میده محصولات زعفران افغانستان با بازارهای دنیا را پیدا کنه این جوازنامه را به دست آوردن و امسال ما 9 شرکت جدید می خواهیم که برشان سرتیفیکیت ISO به دست بیاریم. دا په داسې حال کې ده چې په روان کال کې په هیواد کې د زعفرانو ملي کمیټه هم جوړه شوې ده څو د زعفرانو د کښت او ترلاسه کولو په وړاندې د جدي ننګونو او د نورو هیوادونو په نوم د دې بوټي د صادراتو مخنیوی وشي. که څه هم له ټلیفوني کریډټ کارتونو څخه د 10% مالیې په اخیستو سره 3 میلیارد افغانۍ د دولت خزانې ته لیږدول کیږي خو تر اوسه مخابراتي چوپړتیاوې نه دي ښه شوي. د مخابراتو وزارت ویاند وایي په پام کې وه چې د مالیې وزارت د مخابراتي شرکتونو د پیرودونکو له راټولې شوې مالیې څخه یوه برخه یې د مخابراتي چوپړتیاو د ښه والي لپاره د مخابراتو وزارت ته ورکړي خو تر اوسه د مالیې وزارت په دې برخه کې په خپلې کړې ژمنې عمل نه دی کړی. د تیر کال د تلې په لومړۍ نیټه د کورنیو عوایدو د لوړوالي په خاطر ولسمشرې ماڼۍ 10% مالیه د تلیفون پر کریډټ کارتونو وضع کړه چې تر دې مهاله له 3 میلیاردو ډېرې افغانۍ له دې لارې راټولې شوې دي او د دولت خزانې ته لویدلې. هنوز ما کدام پول را که وزارت مالیه برای ما از درک مسئول خدمات مخابراتی برای تمویل پروژه های ما داده شده باشد دریافت نکردیم. وزارت مخابرات افغانستان به اندازه کافی در بودجه خود پول داره و تقاضای ما هم می است نه تنها از وزارت مخابرات از تمام واحد های بودجوی هر آنچه که در بودجه ملیشان موجود است در قبال مصرف از او پیش قدم باشند. بلخو ازن وګړي له مخابراتي شرکتونو شکایت کوي او وایي دوی وړ خدمات نه وړاندې کوي او د مخابرات وزارت هم د کړنو وړ څارنه نه کوي.
هر گونه کاری که یا میکنن دولت اصلا از اینا پرسان نمیکنه که همی مثلا همی بالا بردن قیمت ها پایین بردن قیمت ها دهی باید دولت سهیم باشه و دولت در جریان گذاشته شود. وقتی که ما از یک نقطه به نقطه دیگه تا در حدود 100 متر فاصله بگیریم سرعت اینترنت داون میشه. بلخوا د ځینو لرو پرتو سیمو خلک وایي په څلېرویشتو ساعتونو کې یوازې له اتو تر لسو ساعتونو پورې مخابراتي خدماتو ته لاسرسی لري او د شپې لخوا ډېری مخابراتي شبکې غیر فعالې وي. اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې او په پای کې هم د هوا په اړه کلیز معلومات. نن شپه خبری ټولګه هم دومره و خاده او بریلی اوسید.